حالات کې د موږ پښتون کې کوم حالات کې چې کله هم پروګرام سوچ کوو سره سره سي واقعیا جوړ شي چې هغه د وجه نه موږ پروګرام کې خلل وشي بارا گسوند موږ پروګرامو د دښنې ازادي پروګرامو موږ وي چې چلو پروګرام د دښنې ازادي سره کوو هغه کټي والا چې کومه مسله وشوه نو ټول نه پیلای مو پروګرام له درو دالتا سي دي کلچر سره نو موږ را نه مناله چې حالت په کټي کې موږ وونه مور شي وي او موږ دا دلته کې مې کو کو نو موږ دا درا دا نه مناله لکه چې هغه هغه کې داسې وړکی و چې موږ ته دلته پښتون نایټ کې چې د موږ کوم ژړکی دلته اتړې اچي داسې وړکی خو چې موږ سره دلته اتړې اچي موږ سلور کوړه په اسلامي کې کې وو او هغه به دلته موږ سره اتړې اچولې او هغه دلته کې شهیدول فل نو مو ډېر خپاو خو داسې و چې زه همیشه په یوه میشن باندې چار کوم زه دا یې چې موږ پښتون خاطر یو یا موږ بلوچستان خلک یو دا نن سبا حالت جنگ کې یو او حالت جنگ نه وطن بهترین هغه دا ده که په موږ وطن وي که موږ سي موږ به بیا خپل قوم چې دا هغه ژوندان جوړو یقینا موږ یو کور کې وطن وشي نو هغه کور به خامخا ته دنیا ته هغه زندګۍ ته به واپس راولې موږ دا پښتون نه چې د اسلامآباد پښتون فیملی کلچر مو ورکړه صرف دې دی ورمه ورکړه چې موږ دا ټول پښتانه او د موږ دا خویندې چې همیشه په خپلو علاقو کې داسې پروګرامونو ته نشي تلل دلته په اسلامآباد کې دا په مین سنټر کې کم از کم په دې علاقې کې په دغه وطن کې چې دا سره ډسکریمینیشن نه کېږي.